السلام عليكم اختي جيجو روغو سي ده نبي سباك شروكو اتش واي شنو نبي سباك تش واي الف نون الف انا زمري باي زمري تشي دير كوتشي نيو زمري تشي دير كوتشي نيو لخبلي انا لخبلي انا تخ ايه بشتنا بشتنا وكرة لخبلي انا تخي بشتنا وكرة رشتيا ووايا رشتيا ووايا سمرة مدى كيجي تتز ما اناي سمرة مدى كيجي تتز ما اناي انا خبل المسي ت وكتل أو ورته إيه وويل أنا خبل مسيت وكتل أو ورته إيه وويل لهيغي ورزي نتي ت جي دنيات راغلية لهيغي ورزي نتي ت جي دنيات راغلية زمري وويل كچيري ز نوای راغلی تزما انا نکیجه تزما انا نکیجه کچیری ز نوای راغلی تزما انا نکیجه شنو اوس چ شی شنو اوس چ شی راکوی چی تمی انا کړی تمی انا کړی شنو اوس څه شی راکوې چې تمی انا کړی راځي دغه ماته چې بیا هم ووایو شو موږ داسې انا زمری چې ډېر کوچنی و د خپلې انا څخه یې پوښتنه وکړه رښتیا ووایه څومره موده کیږي چې ته زما انا یې انا خپل مسی ته وکتل او ورته یې وویل له هغې ورځې نه چې ته دې دنیا ته راغلی یې زمري وویل که چیرې زه نوای راغلی ته زما انا نه کیدې ښه نو اوس څه شی راکوې چې ته مې انا کړې نو دغه چې دې متن چې ښې زده کوي په ویلې هم ښې زده کوي او په نشته کولو یې هم زده کوي نو تر بل درس پورې د خدای په امان السلام علیکم